مسؤوليت مسؤوليت وای کار ترونو کار ظلمو د اتمناهی د مسؤلینو له لوري د کارتینولو ته پین تر بګرامیو پورې د سرک په اوږدو کې له پلولارو او زرغونی سیمو ناقانونه تاسیسات او خندونه پاک شول. د غرض هغه خندونه او غیر قانوني تاسیسات چې د هټیوالو لخوا رامسته شوي وو هم پاک شوي او د یاد سرک په اوږدو کې د زرغونی سیمو د جوړولو په اړه اقدام شوی دی. د اتمناهی د مسؤلینو په وینا مخکې د یاد سرک په اوږدو کې لسګونه خپل سری موجودې وې چې ورته رسېدنه وشوه او دا کار به د بشپړ ښاري نظم تر رامسته کېدو پورې دوام ولري. داشنی سعید گلدانونه دی او دی که دست روشان و غربی والا و در خلق ناستو اوید دا اسم مو تخلیه کرده دا خل کارکون کم را اوستی کم چه تا سیین شاعت از مولاد دی دی سرا بیرین و خل وسائل دی اینده دا پارا با انشالا دا اسم دیر خیسته کی او دیر به مزاین نکی دا کابل خاریان دا پارا با دا بیدل ووروی او دا دارنگی دا لذت ورمی د ورستیو کې د یادناهی د مسؤلینو له لورې د غصب شویو زمکو د بیرته راګرځولو په برخه کې ګټورې هڅې ترسره شوې دي چې ورسره جوخت به د ښار په بڼه کې غوره بدلون رامېسته او ښاري ژوند به قانوني شي. موږ د عمارت اسلامي نه ډېر خوشحاله شو چې دا ګلدانونه اخلاص کړل او دغه په فساد او دغه هر څه لي دغه ګلدانونه پرېښېدل غلاګانې هر څه دلته پیدا کېدل دا خلاص ول دا ساحه موږ ته ډېره خاص وله او ډېر خوشحاله ډېر افتخار کوو چې دا ګلدانونه ساز و چمن سی نیال چپ کی وکر سی گل کی وکر سی نو دا ډېر ښه کار ده. عمارت اسلامي نه موږ ډېر خوشحاله یو. مونږ له دې ارمان نظر کړل شاه زلمی لښکر لښکر ورته زیر شاه په هنر د سیسی کړه ور شنډې په کمین کې دی اشرار ظلمو مکې نه قرار ظلمو مکې نه.